بسم الله الرحمن الرحیم زیم شهریار خان سعودی عرب جدینا امید درم تاسو بخیر دا ویډیوز خاص کر زما د انجینیر رونه د پاره دا کم چې په وطن کې دی تی وخت کې انجینیر کورس کوي یا کورس ختم کړی دی انسټیټیوټ کې لګیا دی یا ډیپلوما حاصل ختم کړی دا اوس دی وخت کې انجن سو په لګیا دی یاره زوس ماته ویزا حاصل شي ز دوبه یا ملیشیا یا دی سعودی عرب تر شما دا ویډیو په غور وګوره زما چې څومره رونه دی ما سره چې کم انجینیر رونه رابطه کړی دی نن سبا د انجینیرز ډېر ټف کمپټیشن دی د هغې وجه دا ده چې دې ملک ته نور هم داسې کنټریز راځي یعنی دې کې سوډان شو فلسطین شو داسې مصریان شو فلسطین شو نو کله چې موږ دې ملک ته راځو نو اول خو موږ ژبه زده کوو بیا دې طور طریقې زده کوو خو چې دغه عرب کنټریز راشي او سیم دغه انجینیرز کړي ډیپلوما سره راشي د دې مطلب دا چې هغې ته خو نور هم اسانه شو زما ډېر داسې رونه دي ګوره صرف انګلیش نه دی تاسو پړ پړ انګلیش ووایه او داسې انټرویو والے جاو پیپر ورته مخامخ کوي دا زما ایکسپیرینس دی دا زما ډیپلوما دی جی دا ملک یو پریکټیکلی ملک دی دلته صرف ایکسپیرینس چلیږي کم رونه چې راغلي دي یا کم رونه چې زما انجینیر رونه دي په سعودي عرب کې دي یا په هر ملک کې دي او دا ویډیو ګوره نو کایندلی پلیز په خپل کومنټس کې ولیکئ چې څونه تاسو څونه مشکلاتو نه تیریږئ ډېر داسې انجینیر دي کله چې انټرویو کې یو ویکینسی روزی کم سے کم یو ویکینسی تو 200-300 دو نہ خلق اور زم خپل اپنا کی یار ہر دو منٹ پاس پہ انجینئر رتو انٹرویو بے کول دلتا دیدا سے پرٹ سیناریو جو کڑی دسے دا سائڈ پہ شکل کی استان دا سے معلومات تب وسن نہ کی چستا با ذہن ایران چنزر تم چ کوشش کوئی چ صرف انگلش نہ دی یا تا لوگوں دے قابل تا دا کر دا صرف اگ پڑھ لے کے تب کے زفار خل خاص کر زم تے میڈیکل والو نہ ہندی دلتا دین کوشش کوئی چ کل تاسو ڈپلوما والے ڈپلوما نہ پس بے ایک دم ایجنسی بس مزے کم سے کم در میاشت سرور میاشت تاسو یو فیلڈ کی داسی لڑ سے اسلام آباد سر تا لڑ سے دغا زین تا چ کم کنسٹرکشن کرنو کی گی التے فری آف کوسٹ دے دغا زے کے ایکسپیرینس والے نو چ کم زما رونا موجود وقت کے لگے دلی دی نو کم سے کم دی دل تہم دس ایکسپیرینس حاصل کرے ہو کم سے کم دی دل تم درے سرور میاشت یا شپگ میاشت زائے شوی دی زما ڈی رونا پدیرو کی پدیو جناس یار چ ماتا د دې فیلډ مطابق جاب ملو شي تاسو ښه تعلیم یا ښه کورس یا ښه ډپلوما څه لپاره لې یو ښه مستقبل لپاره لې که نه خو چې دغه تاسو دې ملک ته راشي او بیا په دغه فیلډ کې ستاسو نه یو نایي کس ښي یو ډرایور درنه ښي یو ښه تنخواه لې یو غټ پسور کې ولې چې هغه خپل فیلډ کې لږ ایکسپیرینس دی اوسه صحیح ده او تاسو خپل فیلډ ماشاء الله تاسو پیسہ خرچ کړی تاسو بیر ٹائم ضائع کړی تاسو انسٹیٹیوٹ درې څلور کاله ضائع کړی او تاسو امید می ګوره تاسو کله سعودي عرب ته راځئ نو ستاسو نه ستاسو د فیملی ډېر غټ امید وي صحیح ده زما مخکې په محله کې یو انجینئر و اوس په هر محله کې شل شل انجینئر دي تیر شوی ما یو پوسټ کتو په تیر شوی پنځ میاشت کې پنځو میاشتو کې اوه لکه خلک بهر ملکونو ته تللی دي نو دغه خلک په نوکری ګوري داسې د نور کنټریز هم خلک راځي نو دا خبره خاص کر زما انجینئر رونه اوره کم چې پاکستان کې دی ینګ لکان دی نن سبا خو زما په خیال ټیک ټاکران مسافر ډېر زیات دي چې بالکل دو میاشتې چې ډېر شنو یار موږ تنګ شوي یو دغسې نو ازور ته اکثر دا ویم چې تاسو اسلام آباد په چکر نه راغلي دا سعودي عرب دی تاسو لږ ایکسپیرینس کې دا شل چا چې شل شل کال شوي دغې نه دغه والی بهرحال موجوده وخت کې سهولتونه هم زیات دي خو دا کم چې زما پړه لکه ملګری دي هغه هر فیلډ کې دي ایکسپیرینس لازمي دي ګوره زما داسې رونه دي چې هغې تعلیم نه دی کړی یا میټرکه پورې کړی دی یا میټرک پاس دی یا فیل دي نو هغې ته هم سمپل ویل شو یار تاسو بجلی کار زده کړئ تاسو د ډرایونګ کار زده کړئ تاسو نور داسې جبسو کار زده کړئ حدادو انټرلاکو نو دا هغې ایزیلی دغه زده کړي نو هغې ته پته یار چې زه خو تعلیمي لحاظ سره کمزور یم او راشه زه په دې فیلډ کې لږم چې زه چلی زده کړم او بیا چې راشي نو کوئی لږ ډېر چل ورځي نو څه مسله نشته اوس ډرایونګ دی چل چل نه ورځي تم میاشت دو میاشت بس چې دغه پوره دلته کول شي کور کول شي خو ستاسو دا فیلډ چې دی تنهاګانې خي او تاسو د ښه امید د ښه مستقبل امید دپاره دا شیز کوي یار چې سبا زه وادو کم ما سره بچي واړه دلته دي یا زه خپل فیملیز راولم دلته مور او پلار داسې یو سټل کول یا قسم قسم انسان خپل یو سوچ وي خو موږ چې کم نقصان کوو نو موږ صرف دغه نقصان وي چې یاره موږ دلته ایکسپیرینس سره روان شو ویډیو مقصد مې دا دی دوباره تو یم زما کم سے کم 60% انجینئر رونه چې کم دي د دغه مسائل نه تیریږي غریبانه سی وی جمع کی او بیا واپس راشي سی وی جمع کی بیا واپس راشي دا اس ریسپانس ورته نه ملاویږي ولې تاسو نو ویل چې هر کنټریز خلک دي او کم سے کم یو ویکنسی راشي نو 100 کسان ورته په لائن کې ولاړي یعنی ترتیب یې د ټیمونو کور کړی او هغه چې ګور چې هر کپنی دلته داسې کمرې ممرې جوړېږي دا غټ مولز پلازې جوړېږي تاسو به سعودي عرب اوس ټوټلی چینج شوی څنګه چې موږ نایا پاکستان دا ټوټل نایا سعودي عربیا
آلموسٹ دا عرب چې کوم خلک دي ضرورت هم چې عرب 80% خلک دي عرب چې کوم پڑھا لیکل شو کمپیوټر له سره انجینر له سره یعنی میډیا حساب سره یعنی هر طرف سره دی اوس هر جو سکور کړ تاسو ورزل د سینماګان شو دلته هر قسم د غره غوز دلته نو کوشش کوي چې د ملک ناراضه هه پاکستان ناراضه نو پوره تیار سره ایو مثال وی چې جنگ کې بیا سونه نصر بیږي نو کو تاسو د خیال یار چې د سعودي عرب کې وګورو یا یو کس درته وی چې راشه مړه دلته بیا سره کیږي دا اسې گپ شپ دی خلک جړه تر غلی ما داس انجینیر لیدل یار چې بیخي وی چې و میاشتونه تو میاشتونه بل صرف چې کل انجینیر ډیپلوما هم تاسو والی نو ورسره داسې اکسټرا کړی ځکه خاص کر د گاڑی گاڑی چانس زه هر چاته هر ویډیو کې زه گاڑی خبره کوم چې گاڑی چلی ځکه 70% تاسو د پیسو ګټلو هم دا یو ذریعہ ده چې کم سے کم په دې باندې تاسو پیک اینڈ ڈراپ کول شي خپل فیلډ مفرې ده خو کم سے کم تاسو هغه ذریعہ آمدن چې لکه چا دا قرض چا ته لاس نیول نه بهتر ده چې کم سے کم تاسو پیک اینڈ ڈراپ کول شي تاسو په داس نور سے کم پرسنل ګاډی رو باسل شي پرند باندې ګاډی رو باسل شي ټیکسی به چلول شي مختلف قسم کم سے کم تاسو په دغه روانی نو مقصد می دادی چې کوم زم جون کوي الله مخاده او باساته بس صرف انجینیرونه دا مسټیک نور مکوي کې دي چې د دې مخکې تاسو دا انفورمیشن جنو درکړي او زما د ویډیوګان چې سورم تاسو ګورئ نو سنا سره زما پکې دا نوې چې کوم مسافر دا غیته پکې دا مزيات تر پیغام دی کم چې د سمندر نه په هغه سیټ دی پاکستان یادوم نو هغه د پر زما همیشه سنا سره میسج وي کم چې راوړېدلې دي کنه نو بس هغه دی والله پوښي هوست دی هغه دارونه د همت مبلې ټول قسمت لبدا او قسمت په ها کس مهربان کی مهرباني کی کم چې خپل جون کې مهنت کی مشقت کی زما ډیر رونه د سي چې هغه د اشارونه کمرونه اشارو اشارونه کمرو ته زي نو دا هم زرتم چې دا اخیر لاس اپشن دی کوشش کی دا هم دا سړون تر شي سر چو کې دا کم د چې تاسو ما په ویډیو کې ویډیو چې اوبر شمالي سړ تر شي نو کارونه ډیر د خبر خار لوک ځان پالش کول پکار دی نو چې کوم زم جن کوي الله مو حاضر وبا ساته ان شاء الله او زما چې پېټ کم چلای کړی نی نو هغه د سره لای کې بل په سعودي عرب کې زما چې څومره رونه دي د جابز ما ته څومره کپنې دي ما سره انجینران دي ټیکادران دي څومره چې جابز راځي دا غزه یوټیوب چینل باندې چوما ځکه چې اکثر ما ته 20 یا 40 کسانو ضرورت وي نو دا غزه په فیسبوک او چوم نو دا بیا ډیر زیات شیر کیږي نو زم چې ما سره کمل ګور زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړي هغه سبسکرایب کړي شهریار خان افیشل الحمدلله مون پر یاس کوم کسان لګولې په جزا کې مول لګولې دا څومره ان شاء الله کمینګ مای د نیو ایئرز کې کومه تر کم سے کم ډیر انجینرانو ټیکادارانو رابطې کړې دي ان شاء الله چې کوم زم جون کوي الله مخاده واساته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ